حاجی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. په ورستنی ویډیو کې مونږه د الستریشن او د میډیا آنلاین ویډیو پورې مونږه خبره ختمه کړې و. دا غوښنه مخکې الستریشن په یو ویډیو کې مونږه کور کړو، اډ انسټرکشن او آنلاین میډیا ویډیوز چې کوم دی میډیا یو دا آپشن دی دوه مونږ سره فیچرز دي چې په مایکروسافټ آفیس 2016 کې دا دوه نی فیچر مونږ سره راغلي دي چې آنلاین means مطلب یو سټوري پکې راوستلې ویکیپیډیا ده، انسایکلوپیډیا ده چې سرچینګ لپاره پکې ورلد کې دا نوی فیچر په 2016 ورجن کې په افیس کې موږ سره دا راوستلې. د نوی ویډیو موږ چې کوم ټاپک ته ډسکشن بین هغه د لینکس کې یو باندې موږ سره چې کوم کمانډ راځي نه هغه دی هایپر لینک موږ سره دوه قسمه دي، یو دی هایپر ټیکسټ او بل دی هایپر لینک چې هغه موږ سره په لینک کمانډ کې الریډي موجود دی. خو هایپر ټیکسټ موږ انټرنلی چې موږ کوم یو لینک کمانډ کې ورکو، د ویب سایټ لینک ورکو یا د ادر پلیټ فارم یو لینک ورکو، هغه موږ انټرنلی دننه چې په ډاکومېنټس کې موږ کوم ورکو هغه ته موږ هایپر ټیکسټ وو. لایک مثال کې تور دلته کې راځم از ایکوال ټو آر ا ان ډي یو رینډم ټیکسټ ما استعمال کې یو پیراګراف پکې واغستو، دلته کې رالم دا زما ډاکومېنټ شو مثال. خو دې کې زه یو دننه بهر بنظم ډاکومېنټس پر اوچتو مدل ته به راړم نه دننه یو پلیټ فارم دی، ویب سایټ یو لینک ورکوم. دا به څنګه ورکوم؟ www.ek.com دا زما څه شو؟ یو لینک شو. خو دا څه شو؟ دا رنګ یې چینج کړ چې رنګ چینج شو د مراد دی چې دا دی هایپر ټیکسټ. څه شی دی موږ سره؟ هایپر ټیکسټ چې دا موږ سره انټرنلی دننه په ډاکومېنټس کې موږ چې یو لینک ورکو دا په هغې کې حسابېږي. بل ورپسې راځي هایپر لینک چې هایپر لینک موږ ایکسټرنلی حسابو چې د بهر نه یو لینک خپل ډاکومېنټس ته ورلډ کې راوړو. هغه موږ څنګه راوړو؟ په دې ځای کې ودرېږه چې په کوم ځای کې ستاسو په کار دلته ودرېږه وغیره چې کوم ځای کې ستاسو په کار هغه لینک راوړی شي. په هایپر لینک په کلیک کې دلته دله یو مینیو درکوي چې دا ډاکومېنټس دی که پلیس ډیسټ او کریټ نیو ډاکومېنټس کې ایمیل راړې که یو نیو ډاکومېنټس جوړې نوم تا ته یاد وي دا نوم به ولې ورکړي هغه به راشي تا سره. که چېرې وي په حقیقت کې هغه ډاکومېنټس نوم هغه به راسره شي، که ډیټابیس وي که پاور پوینټ والا یو سلایډ وي وغیره وغیره هر څه تا سره یا دی په دې ډاکومېنټس کې تا سره موجود دي یا په نیو فایل ایگزسټینګ په چې کوم فایلونه تا سره موجود دي مخکې نه نو هم دلته زه راځم موږ سره مخکې نه پراته دي فایلونه. زما سره ډیټابیس یو فایل دی او سره ما څه کړو باندې لینک نو دې ته وګوره دا لینک دی چې کوم موږ سره لینک راغلی دا موږ سره هایپر لینک دی چې یو ایکسټرنلی شو یو انټرنلی لینک شو. د لینک دوه ټایپسونه شو. دې پسې بل لذي چې کوم کمانډ دی بوکمارک د نوم نم لا ظاهره د خبره چې بک مارک په یو کتاب کې مارکینګ کول څه کول ځان ته مارکینګ کول او موږ سره فی الحال دی څه ډاکومېنټس نو په ډاکومېنټس کې موږ څه کوو مارکینګ کوو. لکه موږ سره کتاب دی غټ ورځې ورځې پکې موږ مطالعه کوو 5 پاڼې 4 پاڼې 10 پاڼې د ورځې نو موږ چې سوره مطالعه وکړو هغې کې موږ یو څوک یو نښه ځان ته ولګو هغې ته موږ مارکینګ وو بک مارکینګ به ورته موږ وو. دلته کې موږ ورلډ کې موږ څه مطالعه وکړو لایک دلته کې راځم رینډم ټیکسټ ورکوم یو 15 پیراګرافه دې کې زه مطالعه کوم دې کې ما مطالعه وکړه. خو دا ما ته پته نه لګي چې ما که زه چارې مارکینګ ونه کړم د ورځې سوره د مطالعه پکې وکړم او بل ورځ زه راشم دا بیا ما ته پته نه لګي چې ما کوم ځای کې سبق ختم کړو د کوم ځای نه مې شروع کړو. د هغې اسانتیا دپاره چې ما ته پته ولګي زه بک مارک یې لګوم زه لایک دلته کې رالم ما په لومړنۍ ورځ باندې دلته کې دې ځای پورې مطالعه وکړه ډیوایس پورې زه بس وکړم د دې به زه مارکینګ وکړم چې دا زما سره شو د فرست ډے مطالعه ایډ وکړو د ډیوایس پورې وشو. بل ورځ رالم در دې ځای 3 پورې ما مطالعه وکړه دا به څه کوم مارکینګ به کوم دا زما شو د سیکنډ ډے مطالعه شو. اوکې ایډ یې کړه په مارکینګ کې بیا
لاندې راشه د اخیره پورې ما وکړه چې ما دا به مارک کړم دا ما سره شو تھرډ ډے مطالعه شو اوکې ګیټ شو ها اوس به دا مونږ ته څه پته لګي په خپل ډاکومنټس کې چې ما په لومړۍ ورځ باندې سوره مطالعه کړې وه په دویمه ورځ مې سوره مطالعه کړې وه په درېیمه ورځ مې سوره مطالعه کړې وه د هغې دپاره مونږ سره بیا په د لینک کمانډس کې لینک ګروپس کې مونږ سره کراس ریفرنس کمانډ دی چې د دې بک مارکینګ دپاره چې مونږ یو ریفرنس راولو ځان ته رستو چې په لومړۍ ورځ باندې ما څه کړو په دویمه ورځ باندې ما څه کړو درېیمه ورځ پورې ما سوره سبق ویلو هغه ریفرنس په مونږ دلته کې راولو ځان سره حواله اوس په دې باندې کلیک کړه تا ته دا وایي دلته کې چې د ریفرنس ټایپ تا سره کم یو دی کب په څه څیز کې تا حواله ورکړې په اینډ نوټ کې فوټ نوټ کې اکویشن کې فګر دی ټیبل نه څه شی بک مارک ته کنه موږ سره ها بک مارک ټایپ تا سره نمبر دی پیراګراف دی اباب دی بیلو دی وغیرہ وغیرہ ټیکسټ دی بک مارک ټیکسټ دی موږ سره په دې داري ګور فرست سیکنډ او تھرډ دی دا به 1 by 1 سکه انسرټ کې ځان سره ها دی باندې کلیک کلاندې بیا راشه سیکنډ دی ځان سره سکه انسرٹ کا ها په دې باندې بیا کلیک کا لاندې راشه تھرډ ډے انسرٹ کا اوکې دا کلوز کا اوس راشه دې ته اوس ګوره دا موږ سره څه شو دا موږ سره د ډیوایس پورې ما د لومړنۍ ورځ کار کړو په دویمه ورځ ما در تیمه پورې کار کړو در درېیمه ورځ ما چې کوم دی در ډیوایس پورې بیا کار کړی خیره پورې دا دی دی باندې چې څنګه ته ودرېږې تا ته کنټرول بټن ونیسه د کیبورډ نه په دې باندې کلیک کا چې څنګه ری کلیک کې ډایرکټ پرې څه کې کرسر بس تاسو ته راشي ډیوایس ته راشي دې ځای پورې تا مطالعه کړې زه راځم چې د اخیرنۍ کم بک مارک ته ما سره ځکه د ورځې ورځې به موږ جوړو که نه خو چې کوم اخیرنۍ نه هغه موږ سره د اخیرنۍ ورځې پورې اخیرنۍ ورځ حسابېږي موږ سره ما در اخیرنۍ چې کوم مارکینګ کړو نو موږ سره ډیوایس دا یو دی چې څنګه په دې باندې ودرېږي تا ته په دې کلیک کا اوکې ډایرکټ دې ځای ته کرسر راوستو نو دا موږ سره د لینکس کمانډ کار موږ سره په دې کې چې موږ سره یو هایپر لینک کمانډ راته هایپر ټیکسټ مو سره ډیسکس کو بک مارکو او بل سره کراس ریفرنس امید لرم چې په دې پوه شوي دې پسې لاندې بل ورپسې راځي موږ سره چې کوم کمانډ دی هغه د کمنټس مونږ په خپل ډاکومنټس کې سباره کې مونږ یو کمنټس ورکو چې دا ردی مقصد د پاره دا ما سره ایز ا هول یو ډاکومنټ شو دی باندې ټول باندې کلیک کوم اوکې دا ما سلیکټ آل کو چې دا زما د څه غرض د پاره دی اوکې کا په دې کې ولیکم دا اوس محمد حذیفه پکې رالی د دې مراد دا الته کې ما په ورلد کې خپل ټایټل خپل نوم پکې لیکل دی په دې پوره ډاکومنټس باندې زه ورکوم چې this documents only for office بس دا څه شو موږ سره یو د دې ډاکومنټ شو اوکې په دې باندې کلیک کا دا د موږ سره غلی په دې باندې پر ایز ا هول ډاکومنټس باندې دا یو میسج پروت دی موږ سره ښه دا میسج د څه دی په دې باندې کلیک کا this documents is only for office مطلب دا دی چې د بل خول لپاره مونږ یا د بل ریډ کول لپاره چې دا ډاکومنټس سره متعلق دی چې آیا زمونږ د ریډ کول دی آیا نه دی وغیرہ وغیرہ نه any types of comments تاسو په خپل دغه باندې ورکول شي صحیح ده ها نو ډیلیټ کمنټ بیا په رائټ کلیک په چې کوم ځای کې تاسو کمنټس لګولې په هغې باندې په رائټ کلیک اخلي چې را کمنټ ډیلیټ کوئ کنه نو ډیلیټ کولو طریقې دا ده چې رائټ کلیک اوس مونږ پرې ایز ا هول ډاکومنټس باندې کمنټس ورکړی دی کنه دا دی رائټ شو مونږ سره خو که تاسو دا ډیلیټ کولی په اني ځای کې تاسو ردي کلیک کولی شئ او که یو لاین باندې کړي پای لاین به بیا کلیک اخلي نو ډیلیټ کمنټ دا دی مونږ سره دا دی ډیلیټ کمنټ اوکې ډیلیټ شو مونږ سره چې کوم کمنټس به مونږ ورکړو نو نن پورې نئی ویډیو چې کوم دی دا مونږ په کمنټ باندې ختمه کړو ان شاء الله نیکسټ ویډیو به هیډر اینڈ فوټر باندې مونږ ریکارډ کوو